سلامونه او نیکې هیلې. زه ډاکټر خالد احمد د افغانستان د هلمند ولایت اوسیدونکی یم چې اوس مهال په ټاټا میموریل کانسر هاسپټل ممبئی کې خپل فیلوشیپ په انټرونشنل راډیولوژي کې ترسره کوم. ما خپل لومړنی زدکړې د هلمند ولایت څخه مکملې کړي او د کندهار د ظاهرشاهي عالي لیسې څخه فارغه شوی یم. زه په 2019 کال کې په دې باندې وتوانېدلم چې د هندوستان هیواد د طبي زدکړو بورس ترلاسه کړم. ما خپل ابتدایي طبي زدکړې یا MBBS په ګرانټ ګورنمنت میډیکل کالج اینڈ سرجری ګروپ آف هاسپټلز ممبئی کې په 2019 کال کې شروع کړلې. دا کالج د هندوستان یو د ټاپ ترینو دولتي پوهنتونونو څخه دی. د MBBS څخه د فارغ کېدلو وروسته ما خپل تخصص په ډایګنوستیک راډیولوژي کې شروع کړ، کوم چې تشخیصیه راډیولوژي ده، کوم چې د مریضانو تشخیص کول دي د سي ټي سکین، MRI او الټراساوند او ایکس رے په کولو سره. د خپل تخصص د مکملولو څخه وروسته ما خپل فیلوشیپ په ټاټا میموریل کانسر هاسپټل کې شروع کړ او زه په دې باندې وتوانېدلم چې یو طلایي چانس ترلاسه کړم او د انټرونشنل راډیولوژي په بخش کې فیلوشیپ وکړم. انټرونشنل راډیولوژي یا مداخلوي راډیولوژي د ماډرن میډیسن تر ټولو پرمختللې څانګه ده او په اوس حال کې ټولې لویې شفاخانې د بخش ته ضرورت لري او بغیر له مداخلوي راډیولوژي هره شفاخانه نامکمله ده. انټرونشنل راډیولوژي یا مداخلوي راډیولوژي کې موږ کولی سو چې د CT سکین او DSA ماشین او الټراساوند ماشینونو په ذریعه سره هر ډول مریضان تداوي کړو. انټرونشنل راډیولوژي کې موږ عموما د وجود د رګونو سره سروکار دی او موږ کولی سو چې د زړه څخه ما سیوه د وجود نور ټوله رګونه، شریانونه، اوریدونه په ځان ورسو او د هغو تداوي وکړو. په افغانستان کې موږ تاسو ډیر زیات داسې مریضان لرو چې هغوی انکنټرول هایپرټنشن یا انکنټرولډ فشار د وینې لوړ فشار لري او یا هم د اعصابو عملیې باندې راغلي او یا هم پریفرل واسکولر ډیزیز یا د پښو دردونه، د پښو رګونو مریضان لري. او اوس مهال کې موږ په افغانستان کې هیڅ یو انټرونشنل راډیولوژیسټ نه لرو. نو انټرونشنل راډیولوژي به زه یو څو مثالونه درته ووایم چې موږ څنګه مریضان تداوي کوو. انټرونشنل راډیولوژي کې موږ کولی سو چې د زړه ما سیوه نور د وجود ټوله شریانونه او اوریدونه تداوي کړو او همداشان موږ کولی سو چې کوم تومرونو یا سرطانونه چې په بدن کې وجود ولري او د هغو تداوی د عملیات په واسطه امکان ولري او یا هم عملیات دومره خطرناک وي چې هغه د انسان ژوند د منځه وړلی سي. نو موږ د انټرونشنل راډیولوژي په کومک سره کولی سو د مثال په ډول که چیرې انسان د وینې سرطان ولري، د وینې سرطان ولري، نو موږ کولی سو چې د وینې هغه سرطان کې د رادیو فریکونسي پروب کښیږدو او یا هم مایکروویو پروب کښیږدو او هغه همالته وسوځو د کوم ریزلټ چې د سرجري سره بالکل مساوي دي. همداشان موږ کولی سو چې د وینې د رګ د لارې هغه سرطان ته ځان ورسو او هغه سرطان ته د کیموتراپي دوا ورسو تر څو د کیموتراپي اثرات پر وجود باندې د صفر سره مساوي سي. همداشان که چیرې یو لکه څنګه چې ما یادونه وکړله چې انکنټرول هایپرټنشن ولري یا د وینې لوړ فشار ولري، موږ کولی سو چې په دې مریضانو کې د اعصابو د سکتې یا د اعصابو د حملې مخنیوی وکړو. مثال په توګه موږ د هغوی انجیوګرافي کوو، که چیرې د هغوی کاروټیډ ویسل یا انټرنل کاروټیډ آرټري سټینوزډ یا کوچنی سوی وي، موږ کولی سو چې د پښې د رګ د لارې د یوې ستنې د لارې حمل ته ځان ورسو او هغه رګ پلاستیکو او د هغه څخه وروسته که چیرې سټنټ ته ضرورت و سټنټ هم کښیږدو. همداشان د پښو د رګونو په مریضیو کې کوم کسان چې انهیلینګ السر ولري یا نه جوړېدونکی زخم ولري، موږ کولی سو چې هغوی ته د پښو رګونو ته د رګ دننې د یوې ستنې د لارې ځان ورسوو او هغه تداوي کړو. همداشان لکه څنګه چې ما یادونه کړل انټرونشنل راډیولوژي یو د ماډرن ترین بخش څخه د طبابت په بخش کې موږ په دې کې رادیو فریکونسي ابلیشن، مایکروویو ابلیشن، کرایو ابلیشن او ایریورسیبل الکتروپوریسس ابلیشن لرو. د دې په واسطه سره موږ کولی سو چې په بطن کې یا د وجود په هره برخه کې داسې عملیاتونه بغیر له عملیاته ترسره کړو د یوې ستنې د ایښودلو په واسطه سره. د دغه انټرونشنل راډیولوژي فیلوشیپ د مکملولو څخه
وروسته به زه د افغانستان په تاریخ کې لومړنی ډاکټر سم چې دا زدکړې ترلاسه کړم. او زما یوازینی امید دا دی چې د دې زدکړو د مکملولو څخه وروسته خپل ګران هیواد ته ولاړ سم او دغه عصري ټکنالوژي په طبابت کې خپل هیوادوالو ته وړاندې کړم تر څو زموږ ستاسې هیوادوال نور د نورو ملکونو ته د تګ ضرورت پیدا نه کړي او د هر ډول د رګونو سره د وریدونو شریانونو مریضۍ د سرطانونو مریضۍ دا ټوله به زموږ ستاسې هیوادوالو ته خپل په هیواد کې آماده وي.